السلام عليكم. روره سينگه خیر دیکھ زبم دس کینه ما دا غزه کی ملک رستا بدر سره وکما کینی جی تاسو نوم ارشد علی کم زه تاسو زه هو تغبی ما تغبی مردان مردان او جی سینگه دا غزه کی څنګه راغله دا پارک ته یاره جی بس اسه ټیکسی ډرایور ما او غاړم سره خراب را خراب مونږ له شی سونه مارکیټ طرف ته چکر ما کرو سه لګ انجویمنت بو کو ګرځو راو ګرځو انجویمنت د پاره تاسو د غزي تر اغلی او د خیبر ولم تاسو سره ملاو شتاس خو نورم خوشحال شي او جی بس دا خو ما د لری نه وی دل مرګرو ته ویل چې دا غشنه لکه سو ما کول خکاری ا دوی ته مو ویل چې دا یو خیبر والی دي نو چې مو ویل ډیر خوشحال شو زګه چې پروګرامونه مونږ ګورو ساز خو جمعه پر زده ابو زوبې کې پروګرام چې شم شو ناغم مونږ کتل او هغه کې ملکه کسان مسان تاسو خبرې مبرې کړې وي لکه مونږ ته دوه معلومات وشته یا لکه دلته د دې په خوشاله کې براته سوې چې نن ته خیبر ولا سره ملاو شوې دې په خوشاله کې راته سوې د وی ورسدا سه سوې ټپو وایا سه شعر وته وایا څه درځي دلته زه خبرته مزایې سه خبرونه اوندګو کوم زکه چې مزایې خبرونه او خبرونه اوندګري زکه چې سکول کې مال ته کړه نه کړه ډرامي ما مې کولې سه په سټیج باندې وکړ نه کړه مقرر له خو تقدیر دې دغه شول چې لکه موږ دلته امارات طرف تر راو شو روح مو شو نو هغه خبرونه زه تاسو ته کومه تاسو به کې دې شي خوښ شي بالکل بالکل دا ټول به خوښيږي تاسو سوې ویورز قبرونه د وکی غنن اندا مارګلې وګه احسان السلام علیکم دا ریډیو غب شپستان دې د هاغه لیرشدل نه خبرونه وره پرون چې په خور کې کومه غلې شو زمون یو نمنده مونږ لا خبر را رسولې دې چې په دغه زوردار غلې کې دو پوډریان مړو او دیار لسه جو بل شي دي نملو پوډریان نامي سپدېړو ولې به تاسو سان ولې نه پرسان ازاري ولې مداري او زخمیان پوډریان د کارخانو په سیول پوډرخانه کې زیر علاج دي وای چې یو پوډری ته د وینې سخت ضرورت او د ختم ګل پوډری سلوي خډراپینا ور کړی دا وای چې د دې پوډرانو په جنازه کې د لری پوډرانو شرکت کړی دی د چین جاپان کویت سریلانکا گورنران هم د پترې پجاس کرا ورسېدل او دوی سره یو ځای غم راضی ښکارا کړی دا وای چې د دې پوډرانو جنازي فلم باندې ما هم په ټلویزیون باندې برای راس خودلې شي پېښور سنټر محمودین جوارګر تبانن په شای باغ کې دیار لس کوړي او دوه سیرا پی کوړي ورکولې شي ولې چې د وډي پټک کنغار مکه د یو ماشومې د وګنه والی وستوي وی. کرکټ پرون شهید خان اپریدی د انډیا یو بالر پرو زبندیشته دی او پټک مړ شوی دی خدا خره چسترګې بچوي دا لوبي پرون چې د چنګلابات اجلاګانو د پیښور اجلاګانو ته په کومو دوه لس چورلکونو ماته ورکړې دا پاغه باندې د پیښور نورو غډیدونکو ډېر رقم راځي ښکارا کړې دا موږ تاسو نه اجازه غواړو د خدای په امان اجازه څنګه غواړي اوس په نورې خبرې کې دا نه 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 چې کوم موضوع دی دغه حواله سره به زه دې ملګري نه تپوس نه کوم ویل چې دې ملګري مونږ ته ډېر ښایسته خبرونه وکړو او تاسو ته دومره معلومات درکو کنه د ټول پاکستان د کرکټ او د موسم د ارسه معلومات تاسو ته ملاو شو اوس دا راته وایي چې د سندرو کې د څوک وخت چې زه تاسو ته خو غواړم د سندرغاړي ولا سندر اپلای کوم زما هو د هارون بچا غټپی چې اول بکل کلا غم اوس مې د اوتر شکر وندې پې کوم روغ ما وایم مړه ته خدا غزه کې خوشاله یې څه غمونه یې تا سره نو هغه خو جن مونږ کله چې دلته انسان دا شي هغه ته پته ولګي چې آیا دلته لاول سونه سختي او سونه نغي خو بیا راغې نه پیسې چې نو دلته خو زمونږ د پښتنو سره تعلیم نشته دی او دغه نشته تعلیم کنه یو خنورم زمون پښتانه پړه باندې ډیر سخت ژوند دي مون پښتانه سره تعلیم ولې نشته دا ته چاوي او نه غسندره چې کومه دا کنه سندره براته لک شانوي او اول بکلا کل غم اس میں دوتر شکر وندی پکی کو ما اس میں دوتر شکر وندی پکی کو ما زما جانا نبی لتانا پدی ودانا دنیا سوکھم مینا پدی ودانا دنیا سوکھم مینا او مکه و نازونا جانانا ستا په یارې کې راته جوړ شو فسادونا جانانا او مکه و نازونا جانانا ستا په یارې کې راته جوړ شو فسادونا جانانا